Welcome to the 99 Days Spoken English course. بخیر راغلی د 99 ورځو Spoken English course ته د day number 13. نن چې د 14مه ورځ ده، په 14مه ورځ کې موږ څه زده کوو دا به تاسو ته مخکې پته ولګېږي. که غواړئ چې د دې مخکیني کلاسونه چې ستاسو نه کم تېر شوي دي نو زموږ د دې ویډیو په لاندې ډسکرپشن کې موږ د هغې لینک هم ورکړی دی. کولی شئ چې ټول کلاسونه بیا تاسو ته چې کم شاته تېر شوي مخې ته راځي ټول وګورئ پکې، او زموږ په یوټیوب چینل ته چې دننه ورنوځئ نو تاسو ته به هلته هم میلاو شي. نو ویډیو د سره لایک کوئ، کمنټ پې ضرور کوئ، او یوټیوب چینل زموږ چې دی دا یو چینل دی صرف په دې نوم باندې، دا سره ضرور سبسکرایب کوئ. نو راځئ چې مخې ته ورشو، په درس کې څه دي دا به نن موږ زده کوو. او زموږ سره نن اګین د پریپوزیشن کلاس دی. 2 کلاسونه موږ تېر اپلوډ کړي وو، دا نن چې دی 3م کلاس د پریپوزیشن دی. نو دې کې زده کوو همغه سیم ټو سیم what is a preposition. یو preposition څه ته ویل کېږي، دا څه شی دی. A preposition is a word that shows the relation of a noun or pronoun to something else. Preposition دا یو word دی، یو لغات دی چې زموږ ته تعلقات راښیي د noun یا د preposition د یو څه سره، د pronoun د یو څه سره یې راښیي. لکه څنګه تاسو ته ما وویلې چې usually shows موږ ته راښیي place د هغې ځای چې دا شی په کوم ځای کې دی، مطلب بره دی، لاندې دی، په کوم حالات کې پروت دی. د وخت په باره کې موږ ته راښیي، د ورځې د ډیټ په باره کې، کوم کال، کوم ورځ، په کوم وخت کې، ټول معلومات راکوي. د ډایرکشن د لورې یعنې د لارې په باره کې هم موږ ته معلومات راکوي. او لاست ون ریلیشن، اړیکه یا تعلق د یو شي سره وي. نو دغه څلورو شیان چې دی موږ ته د پریپوزیشن چې دی موږ ته یې راښایي او د دې په باره کې زموږ سره کېږي، ځکه د دې نه بغیر هم زموږ سره سینټنس نه یوځای کېږي. تاسو به د مخکې کلاسونو کې هم لیدلی وي. نو نن چې دی موږ 5 prepositions لرو، 5 لغاتونه دي. نمبر 1 زموږ سره راځي over. over معنا ده پورته یا باندې، مثال بره. over یعنی بره. second between د منځ کې، ګوره دوه شیانو تر منځ چې یو شی وي دې ته موږ وایو between. لکه اوس دې خوا ته یو کارټن پروت دی، یو کارټن دې خوا دی، دغه منځ ته between ویل کېږي. یا دې خوا یو کور دی، دې خوا کور دی، دغه منځ ته between ویل کېږي. behind شاته، د یو شي شاته وي. behind شاته. before مخکې، داسې مخکې نه چې اوس مطلب behind شاته شو او before ته مخکې شو، نه. before لکه زه درته وایم چې مخکې، لکه ما تا سره مخکې خبرې وکړې، او دا behind چې د یو شي شاته ته یې. after وروسته، اوس دا دواړه یو شی دی، before مخکې او after وروسته. زه به ستا سره وروسته وګورم یا به زه ستا سره وروسته میلاو شم، او before زه ستا سره مخکې میلاو شم. او behind لکه I'm behind the wall، زه د wall یعنې د دیوال شاته یم، دا بیا دا معنا ورکوي. So let's use them in sentences and we will see. صحیح ده؟ په سنټنس کې به استعمال کوو، موږ به وګورو چې دا څنګه معنا راوړي. So here are the examples. دغه example دي. Number first one day, the bird is flying over the house. The bird is flying over the house. مارغه چې دی وایي دا د کور د پاسه الوځي. یو خو زموږ سره آن خو چې یو شي پسې داسې نښتی وي، ولاړ وي، د باره د پاسه پې وي، نو موږ آن وایو. او اوور چې دی مطلب چې دا یې بره وي، داسې یعنې نښتی ورسره نه وي خو داسې بره وي، پې فاصله یې په منځ کې وي، مطلب اوور دې ته وایي. لکه د bird وایي مارغه چې دی is flying الوځي over the house د کور د پاسه. over the house د کور د پاسه. alright. Second, the ball is between 2 chairs. The ball is between 2 chairs. وی توپ چې دی the ball is وی توپ دی between په منځ کې 2 chairs د 2 چوکیګانو. بال چې دی د 2 چوکیګانو په منځ کې دی. between په منځ کې. 3. The car is behind the building. موټر چې دی د بلډینګ شاته دی، د ودانۍ شاته.
The car is motor دی. Behind شاته the building. Wash your hands before eating. ګوره wash your hands وی لاسونه دې وینځه before eating مخکې د خوړلو نه. د ډوډۍ شروع کول نه مخکې د لاسونه وینځه before eating مخکې د ډوډۍ نه. یا I came to home before him. زه کور ته چې د هغې نه مخکې راغلم. We went home after school. من کور ته وروسته د مکتب نه لاړو. We went home من کور ته لاړو after school یعنی وروسته د مکتب نه. او که before school وی نو مخکې د مکتب نه شو. انشاءالله چې دا مو زده کړي وي. over چې یو شی د پاسه وي between د دوو شیانو په منځ کې چې یو شی وي between ویل کېږي. behind شاته ته ویل کېږي. before مخکې یا وروسته before مخکې after وروسته. easy دی. اوکې اوس راځو mini quiz ته. ستاسو د پریکټس ځای دی. So fill in the blanks. خانه خالینه به تاسو ډکوئ. زه به تاسو ته په هر یو کې 15 سکنډه در کومه چې صحیح لغاتونه د ځینې راواخلئ دا پې ډک کئ. The first one, the sun is shining dash the clouds. لمر ځلیږي dash خانه خالي the clouds وریځو. نو دې کې اوس وګورئ چې کم یو راځي. اوکې په دې کې دی په دې کې دوه راځي. زه درته وایم چې the sun is shining یعنی لمر ځلیږي over the clouds د وریځو نه بره. نو هم صحیح دی ځکه لمر خو بره وي د وریځو نه. او که behind the clouds ویم د وریځو نه شاته نو دواړه correct دی. نو انشاءالله چې دا مو صحیح کړي وي. Second, the cat is hiding dash the door. پیشو پټیږي dash دروازه. Okay, that's easy. The cat is hiding with پیشو پټیږي. په دې کې چې راځي behind the door د دروازې نه شاته. 3. He stood dash two friends. هغه ودرېدلو دوه ملګرو. Okay, he stood هغه ودرېدلو between two friends د دوه ملګرو په منځ کې. Alright, between two friends. 4. Pray dash sleeping. وی دوا وکا مخکې د ویده کېدو نه. دلته ما هم ویل کېدی چې تاسو صحیح کړی وي خو خیار وبګورو. اوکې لکه څنګه چې ما پکې استعمال هم کو ستاسو لپاره پښتو کې ستاسو به سوچ شوی وي مخکې د ویده کېدو نه before sleeping مخکې د ویده کېدو نه. 5. We will meet dash class. په دې کې هم دوه راځي. We will meet after class. اصلي دا یو دی چې موږ به د کلاس نه وروسته سره میلاو شو. یا we will meet before class موږ به د کلاس نه مخکې میلاو شو. دواړه راځي خو صحیح پکې after دی. So this was the practice. I hope you corrected all. Poor غریب. clean صفا یا پاک چې ورته موږ وایو clean. dirty چټل ګنده سقا مردار چې ورته موږ وایو easy آسان. difficult سخت. difficult یعنی سخت. bright روخانه. dark تیاره.
loud loud لوړ غږ تیز आवाज چې وي موږ ورته وایو loud. quiet آرام چوپ چې وي quiet. friendly friendly دوستانه یو friend دی چې هغه موږ دوست ته وایو ملګري ته خو friendly چې داسې دوستانه خوی کوي نو هغې ته ویل کېږي friendly. So the last part is the usual, like we have a homework. Translate into English مطلب لاندې پښتو سینټنس وي دا به تاسو انګلیش ته واړوئ. use correct preposition په دې کې صحیح preposition ولګوئ. listen مارغه د ونې پورته الوزي کتاب د دوه قلمونو ترمنځ دی موټر د کور شاته دی هغه درس د ازموینې یعنی د امتحان مخکې ولوستو موږ لوبې د ماښام وروسته وکړې یعنی د ماښام نه وروسته موږ چې وکړې لوبې مو وکړلې. نو دا چې انګلیش ته واړوئ دا ستاسو دپاره پریکټس دی صحیح پریپوزیشن په دې کې استعمال کړئ. بیا که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ سره انلاین سیسټم کې سبق ووایئ چې کوم د فی والا دی مطلب موږ به کلاسز اخلو د زوم د لارې واتساپ د لارې نو زموږ سره چې دی په دې کې کلاسونه به وي د انګلیش کلاسز به وي په دې کې به د کمپیوټر کلاسز وي او د قرآن کریم کلاسز به وي. نو ښه خبره خو دا ده چې په دې کې ستاسو دپاره د یو ګولډن اپورچونیټي ده ځکه چې موږ کولی شو چې ستاسو فیملی وي یا تاسو په خپله وایي ستاسو ماشومان وي چې موږ ورته مطلب سبق وښایو په مغه لارې بوځو. نو دې کې به د زنانو دپاره زنانه استاد وي او د نارینو دپاره به نارینه استادان وي. او بیا که کوم ملګري غواړي چې زموږ سره دا کوم کتاب چې دی دا ځان ته اورر کړي ځان ته وغواړي نو دا کولی شو چې موږ تاسو ته هر ځای کې درکړو ځکه دې کې هغه مهم ویکیبلري ده او هغه شیان دي چې کوم موږ اوس په دې کورس کې روان کړي دي او کوم چې موږ په آنلاین سیسټم کې وایو نو دا ستاسو دپاره ډېر ضروري دی. Now if you want to don't waste your time and start your journey from right now then this is our contact number. You can DM us and leave us a voice message because this helps us to know your problem and reply you as soon as we can. See you inshallah in the next video. For now, goodbye.